اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناوال خو مشرونو کشرونو ته د زړه د تلی هرکلی یایو. بیا د سر در صاحب په اجازات سره غزل وړاندې کوه. غزل نه مخکې دوه شعرونه دي چې هیڅ څه راسره نشته ما سوا د شعور ماله، هیڅ څه راسره نشته ما سوا د شعور ماله، هغه مې ټول د کلي لیونو باندې تقسیم کړو او هر څوک ګیله نه کوم خو بیا هم ګیله راشي یو پښتون ولس د څو حصو باندې تقسیم کړو. هر څوک ګیله نه کوم خو بیا هم ګیله راشي یو پښتون ولس د څو حصو باندې تقسیم کړو. شعر دا چې غزل دا زمونږ تلې سا وجود ته وپاسي راولي، زمونږ تلې سا وجود ته وپاسي راولي، ستا یو نظر که ته ډېر څه کې تبدیلي راولي او دا آینه د بلا واخلي تا په سوچ کې یوسي، دا آینه د بلا واخلي تا په سوچ کې یوسي، دا آینه د ستا په حسن کې کمی راولي. مننه. دا آینه د بلا واخلي تا په سوچ کې یوسي، دا آینه د ستا په حسن کې کمی راولي او تنکی غوټۍ به رجېدلې وي چې وخت خبرېږي، تنکی غوټۍ به رجېدلې وي چې وخت خبرېږي، خزان به کړي وي کانې چې پسرلي راولي. او خدای زده چې ولې د دې خلکو دومره بدې شمه، خدای زده چې ولې د دې خلکو دومره بدې شمه، زما په مرګ پسې چې خامخا سړي راولي، حالات که هر څومره ترخه شي بالمقابل شم، حالات که هر څومره ترخه شي بالمقابل شم، خو د پښتون غم مې مری لاس ولي راولي. مننه جي مننه. حالات که هر څومره ترخه شي بالمقابل شم، خو د پښتون غم مې مری لاس ویلي راولي، د یار نیازبین نیازبین یادونه خو په سر ګرځوم، د یار نیازبین نیازبین یادونه شاعري راولي. او سا به زمانه مروره وي پرېږدلی به یې وم، سا به زمانه مروره وي پرېږدلی به یې وم، هغه چې ما پسې رځي او زندګي راولي، زه کله منم چرته منمه د ځمکې خدایان، زه کله منم چرته منمه د ځمکې خدایان، همیش به مړ وم چې په ما کې بندګي راولي.